بل خبر ده کوو نو خاره کوړه خټک کې د معلومه تنانو په ډزو دوه تنان وجل شوي دي. د پیښې وروسته د پولیسو نفري علاقې ته رسېدلی ده او دواړه وجل شوي تنانو مړی یې پوسټ مارټم لپاره هسپتال ته لیږلی دي. پولیس تر مخه د پیښې په اړه نور تحقیقات جاري دي.